د طالبانو ناکامۍ او د امر الله صالح خوشحالي دا چې تازه د دوی ترمنځ څه شوي دي دا ویډیو وګورئ او د نورو لپاره یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. طالبان وایي د ملګرو ملتونو په عمومي اسمبلی کې د دوی استازي ته د افغانستان د څوکۍ نسپارلو پریکړه بې انصافي ده. تیره ورځ د ملګرو ملتونو یوې ځانګړې کمیټې پریکړه وکړه چې د ملګرو ملتونو سازمان په عمومي اسمبلی کې د افغانستان څوکۍ به د اوس لپاره د طالبانو استازي ته نسپارل کیږي. بل لور د طالبانو حکومت ویان زبی الله مجاهد په یو ټویټر پیغام کې ویلي دي چې د ملګرو ملتونو دا پریکړه پر اصول او انصاف نه ده ولاړه، ځکه په وینا یې له افغانانو مشروع حق اخیستی دی. د ښاغلي مجاهد پیغام کې ویل شوي دي چې دوی هیله مند دي چې له نړیوالې ټولنې سره د مثبت تعامل لپاره به نږدې راتلونکي کې دوی ته وسپارل شي. بلخوا بیا د مخکینی افغان ولسمشر مرستیال امرالله صالح د ملګرو ملتونو دا پریکړه ستایلې ده او په یو ټویټر پیغام کې ویلي دي چې په ملګرو ملتونو د افغانستان استازولۍ څوکۍ د افغانستان اسلامي جمهوریت قانوني استازو ته پاتې کیږي. موږ د اعتبار ورکولو ځانګړې کمیټې دا پریکړه ستایو، هرکلی یې کوو او د افغانستان د ډیرو زخمونو ټکورولو پر لور یو ګام بولو. د یادونې ده چې وسله والو طالبانو تیر اګست میاشت کې د واک ته له رسېدو وروسته د خپل سیاسي دفتر پخوانی ویاند سهیل شاهین ملګرو ملتونو کې د خپل استازي په توګه نومولی و. خو تیره ورځ یعنې چهارشنبه د ملګرو ملتونو یوې ځانګړې کمیټې پریکړه وکړه چې په عمومي اسمبلی کې د افغانستان څوکۍ د اوس لپاره افغان طالبانو ته نسپارل کیږي. په دې ځانګړې کمیټه کې د امریکا، روسیې، چین، سویډن، بهاماس، بوټان، جیپلی، نیمیبیا او سیریلیون هیوادونو استازي شامل و. کمیټې دا نه دي ویلي چې په دې موضوع به بیا څه وخت غور کوي او که دا یې وروستۍ پریکړه ده. مننه چې ویډیو مو ولیدله. په دې اړه تاسو خپل نظریات را سره د کومنټ په برخه کې شریک کړئ. تر بیا الله مومن.